सोचता हूँ पंजाब से लोग गिरफ्तार हो चुके हैं, सिंध से लोग गिरफ्तार हो चुके हैं, पख्तूनख्वा में इतने सालों से ये सिलेक्टेड हुकूमत कठपुतली हुकूमत बैठ रही है, क्या पख्तूनख्वा में करप्शन खत्म हो चुकी है? पख्तूनख्वा के कितने वजीरों को गिरफ्तार किया गया है? हमारा खान साहब के खिलाफ केसेस नहीं है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान इलेक्टेड ना बल्कि सिलेक्टेड दे आयाद वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान खिलाफ केसना मौजूद न दी नैब वज़ीर-ए-आज़म आखिर वली नराबली दकाल वज़रात लसम इलेक्शन के तारीखी दान दी शवे पाकिस्तान की न उलस आज़ाद दे और न सियासत तासंग जमहूरियत दे कम के चाता दहते जा जहक न शिवर कवले द पीपल्स पार्टी चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी पेखबर के जलसे का खिताब वही पीपल्स पार्टी हमेशा द गरीब उलस ख्याल सातले वज़ीर आज़म इमरान खान सरा द नवी तैनात शवी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस गुलजार अहमद और द पाक फौज मशर जनरल कमर जावेद बाजवा मुलाकात द मुलाकात दौरान वज़ीर आज़म और द पाक फौज मशर लखवा चीफ जस्टिस ता पसौकई संभालवलो उम्बारकी मुलाकात की द वज़ीर आज़म इमरान खान और द जनरल कमर जावेद बाजवा तरमंज द मुल्क सिक्योरिटी सूरत हाल पाड़ा खबर तरे गुलजार अहमद डू सॉल्मली स्वेयर डू सॉल्मली स्वेयर दैट आई विल बेयर ट्रू फेथ एंड एलिजेंस टू पाकिस्तान दैट आई विल बेयर ट्रू फेथ एंड एलिजेंस टू पाकिस्तान द सुप्रीम कोर्ट सीनियर जज जस्टिस गुलजार अहमद द पाकिस्तान ओविष्टम चीफ जस्टिस पतोगा हल्फ अगस्ते सदर मुमलिकत आरिफ अलवी पैवान सदर इस्लामाबाद के द नवी चीफ जस्टिस न हल्फ अगस्ते चीफ जस्टिस गुलजार अहमद बाद यकम फरवरी द्वजरा द्विष्टम कालपुरी द पाकिस्तान चीफ जस्टिस हुई यौलस म्याश्ते जिम्मेवारी तरसर कवलु रुस्तो जस्टिस आसिफ सईद खोसा द ओहदे न रिटायर आसिफ सईद खोसा द अदालती करियर आगाज का नुलसवा अतनवी के कड़ो द सुप्रीम कोर्ट पखवाने चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी काल द्वजर लसम की हगा द सुप्रीम कोर्ट जज मुकरर कड़ो मुशरफ केस फैसला के पेरा शपक्ष पेता गैर कानूनी दे मोदी भारत के प मुसलमानानो जुलम और तशद्दुद कवि द रेलवे विफाकी वजीर शेख रशीद प्रेस कॉन्फ्रेंस वाई करप्शन और गद्दारी यौसिस दे और जरदारी प करप्शन के खो बिलावल हम शामिल दे कोलालंपुर कॉन्फ्रेंस के द पाकिस्तान अदम शिरकत मामला सऊदी लखवा पाकिस्तान द कॉन्फ्रेंस न मनी कवल पाड़ा द सऊदी सफारतखाने तरदीद मखतरागले सऊदी सफारतखाना भाई पाकिस्तान त धमकियान ओवर कवल खबर गलत दे द सऊदी और पाकिस्तान तरमंस जोड़ तालुकात पर एतमाद सरा कायम दी कोलालंपुर कॉन्फ्रेंस के शिरकत न कवल वजह द घटो मुसलमानानो मलकुनो तहफुजातो कम नचे द मुस्लिम उम्मा आ द तकसीम खदशात जोड़े दल द दफ्तर खारजा वैना वाई द तहफुजातो खत्म वल लपारा द वक्त औ कोशिशों न जरूरत थे द सऊदी अरब पाकिस्तान ता दसल वेख्त लको मेहनत कशो मुल्क ना द बेदखले कवलो धमकी वरकड़ी द कोलालंपुर समिट काल द्वजरा नुलसम दौरान द तुर्क सदर तोयब उर्दवान वैना वही सऊदी अरब द पाकिस्तान स्टेट बैंक की खोदिश वे पैसे वापस अगस्तो धमकी हम वरकड़ी हुकूमत बाद मुल्क इस्तेकाम और मजबूतिया खराब दूल वर नकड़ी द पकवानी सदर जनरल परवेज मुशरफ पाड़ा अदालत फैसली रुस्तो द वज़ीर आज़म इमरान खान द खपल कानूनी मरस्तियाल बाबर आवान सर मुलाकात वज़ीर आज़म वाई रियासती इदारे मजबूत अवल द हुकूमत जिम्मेवारी दा
د نوموړي قانوندان اکرم شیخ په کور ډاکوان ورغلی. ډاکوانو دوو ګنټو پورې د کور خلک په یو کمره کې بند ساتلي. د پیښې وروسته د پولیس اکرم شیخ کور ته تګ. د تفتیش وروسته پولیسو لخوا مقدمه درج. د اسلام آباد پولیسو ترجمان وایي ملزمان به ډېر زر ګرفتارولی شي. د مسلم لیگ نون نائب صدر مریم نواز لخوا د ای سی ایل نه د نوم ویستلو لپاره یو ځل بیا عدالت کې درخواست جمع. درخواست سماعت لپاره مقرر. مریم نواز وایي زما نوم بغیر د څه نوټسه ای سی ایل کې شامل شوی. د مسلم لیگ نون رهنما خواجه سعد رفیق او سلمان رفیق د ضمانت درخواست سپریم کورٹ کې د سماعت لپاره مقرر. جسټس اعجاز الحسن او پر جسټس امین الدین مشتمل دوتنی بینچ با د کیس سماعت کوي. د خواجه سعد رفیق وکیل او نئے پراسیکیوٹر تا نوٹس جاری. د منشیاتو مخنیوي خصوصي عدالت لخوا د مسلم لیگ رهنما رانا ثناء الله په جوډیشل ریمانډ کې د 14 ورځې توسیع. جوډیشل ریمانډ کې د توسیع وجه د وکیلانو هړتال ښودلې شوې. منشیاتو مخنیوي فورس ته په 4 جنوري 2020 د رانا ثناء الله عدالت ته د پیش کول حکم. د ګیس قیمت کې د 244% اضافي وروسته هم لوډ شیډنګ کول د حکومت نالایکي او نااهلي ده. د ګیس د کورني صارفینو صنعتونو او تندرونو وال ټول د وزیر اعظم عمران خان د نالایکۍ له وجې سزا سره مخ دي. د نون لیگ ترجمانې مریم اورنګزیب په حکومت سخت ټکونه وایي د بجلی او ګیس په قیمتونو کې تاریخي اضافه شوې خو دې باوجود هم لوډ شیډنګ نه دی ختم شوی. په کرنٹ اکاؤنٹ کې د بهتری مطلب په درآمداتو کې کمی دی. په کرنٹ اکاؤنٹ کې بهتری په برآمداتو کې د اضافه په ذریعہ نه ترلاسه کیږي. د پاکستان مسلم لیگ نون رهنما او د سند پخوانی گورنر محمد زبیر وینا وایي موجوده حکومت چې کوم څیز خپله کامیابی ګڼي هغه په اصل کې د حکومت نااهلي او نالایکي ده. بھارت کے مظاہرہ کی زیادت والی سرا پاکستان لپارا خطرے سیوا کی گی. دا بھارتی آرمی چیف بیانن رستو بھارتی جاریت خلمات جواب ورکولونا علاوہ منگسر بل الار نشتا. دا وزیراعظم عمران خان ٹویٹ پیغام وائی نڑی والا رورولی دا بھارت رویی پاڑا خبردار رکھو. د متنازع شهریت قانون خلاف د بھارت مختلف خارونو کې احتجاجي مظاهره جاری. د بھارتی پولیس لخوا په مظاهر چانو تشدد 14 کسان مړه او ګنډش میں جوبل. 13 ورځ د جمعې ونز نه پس د مسلمانانو نوی دلی د جامع مسجد بهر احتجاج. د آزاد جموں کشمیر صدر سردار مسعود خان سینیٹر رحمان ملک سره ملاقات. بھارتی فوج په کشمیر کې په زرګونو زنانو سره زیاتې او زرګونو ځوانان د نظر نه محروم کړي. د پاکستان حکومت دې د مودی ظلمونو خلاف عالمی عدالت کریمینل کورٹ ته لاړ شي. د ملاقات نه وروسته د سینیٹر رحمان ملک وینا د آزاد کشمیر صدر مسعود خان وایي کشمیری اولس قربانۍ د پاکستان برخې جوړېدو لپاره ورکړي دي. مقبوضہ کشمیر کے دا بھارتی فوج ظلم سلسلہ جاری. بھارتی فوج لخوا وعدے کی دا یوسل یوکم سل وخت ورزورا سے کرفیو لاک ڈاؤن برقرار. دا مسلسل کرفیو لوجی بھی گناہ کشمیریان سخت مشکلات سر مخ. دا کشمیر میڈیا سروس وینا وائی وعدے کی تعلیمی ادارے بندے انٹرنیٹ اور موبائل فون سروس ہم معطل. ٹانگ کے د نامعلوم وسلوال لخوا ڈزی. د امن کمیٹی پخوانے مشر ترکستان بیٹنی او دا غزوی وجل شب. پولیسو تر مخا د ڈزو پیخا د ٹانگ سیما کڑی وام کی مخے تراغلے. پیخا کے د ترکستان ورار پشمول سلور محافظ جوبل. گورنمنٹ ہائر سیکنڈری اسکول بغداد کے دا فوڈ فیسٹیول تابیا. دا پنجاب رجمنٹ سینٹر کرنل ندیم دا فیسٹیول پرانست کرے. فیسٹیول کی دا اسکول حلقانو دا خوراک سکا کو ویش ٹالو نہ لگولی.
امریکی لخوا فوزی تربیت او تعلیمی پروگرامونو کې د پاکستان فوزی افسرانو ګډون بحال دوه کال وړاندې صدر ډونلډ ټرمپ په انټرنیشنل ملیټری ایجوکیشن اینڈ ٹریننگ پروگرام کې د پاک فوز افسرانو په شمولیت بندیز لګولو د امریکی خارجه محکمې تر مخه د پاکستان فوز په تربیتی پروګرامونو کې د ګډون مقصد دواړو ملکونو ترمنځ د مرستې موقع ورکول دي یورپی یونین نه بیل کېدو په اړه د برطانی وزیر اعظم خپلې وعدې پوره کېدو اړخته ډومبی ګام برطانی وزیر اعظم بورس جانسن د برطانی پارلیمنٹ نه د بریگزٹ معاہدے منظوری ترلاسه کړه پارلیمنٹ کې 325 قانون سازو د معاہدے په حمایت او 224 قانون سازو په مخالفت کې هوټ چول نړیوال انصاف عدالت فلسطین کې د اسرائیل لخوا جنگی جرمونو تحقیقات کولو اعلان نړیوال عدالت وای اسرائیل مغربی سیمه مقبوضہ بیت المقدس او غزہ کې جنگی جرمونه کړی د امریکی خارجه وزیر مایک پومپیو لخوا د تحقیقاتو مخالفت شام کې د حکومت او وسلوال گروپونو ترمنځ حملې 13 گھنٹو دوران دوانه اړخته د اتیاو نه زیات کسان مړه شام کې د انساني حقوقو ابزرویٹری رپورٹ وای د حکومت اتحادی روس جنگی جازونه په هوائی حملو کې د ماریات النومان او سراکب پوشا سیمې په نښه کړي د پاک فضائی او ونٹر سپورٹس فیڈریشن آف پاکستان لخوا ملک کې د سرمایي لوبو ته وده ورکولو لپاره هلې ځلې شروع د ملک بالای علاقو کې د یو جامع پروګرام تربیت د پروګرام لاندې به د سکایرز آیس سکیټنګ او د آیس هاکۍ مقابلو تابعه کولی شي دا مقابلې به د راتلونکي کال 28 فروری پورې جاری وي د کراچی ٹیسٹ دریم ورځ د پاکستان اوپنرانو شاندار سینچری د کامی ټیم لخوا شان مسعود 125 او عابد علی 140 رنز جوړولو کې کامیاب د دوانو لوبغاړو سینچرو کې خوندور چکی او چوکی شامل نوموړې شاعر او ادیب پروفیسر ظفر تنہا د کینسر مرض لوجې په حق رسیدلې د خدای بخلی ظفر خټک جنازه په خپل کلی کې او منزلې شوا جنازه کې د پوره صوبې ادیبانو پروفیسرانو او طالب علمانو لخوا په ګڼ شمېر کې ګډون د نوموړې اداکارې زیبا وراورا محمد شاه سبحانی د اغوا وروستو لندن کې قتل اداکارې زیبا وای زما وراورا یو ښه انسان او داغه چا سره هم دښمنی نه وه لندن پولیس لخوا د قتل مقدمه د 18 کلنې زنانه په شمول دا ته کسانو خلاف درج او د اردو ژبې پاکستانی فلم سچ نمائش د ملک په سینماګانو کې نن په دویم ورځ هم جاری فلم د مینوالو لخوا ډیر خوښ کړی شوی د سچ فلم کیسه بهر ملکونو کې په میشته پاکستانیانو چاپېره چورلی